پرونه مونږ لیکچر اغیسته او خپل سبجیکټ دی کیټګری بی فارمیسی هغه مونږ سٹارټ کړی وو هغه کې مونږ فارماکوګنوسی باره کې خبرې کړې وي چې فارماکوګنوسی د کیټګری بی سټوډنټس فرست ایئر د فارا چې دی فارمیسی کونسل والا سبجیکټ شامل کړی دی هغه فرست چپټر انټروډکشن چپټر وو هغه کې مونږ ویلو چې فارماکوګنوسی څه ته ویلی شي بیا د هغې ډیفینیشن مونږ کړی وو کم ورډز نه مونږ سره چې دی فارماکوګنوسی ډیرایډ شوی دی بیا سکوپ فارماکوګنوسی ویلی وو مونږ چې فارماکوګنوسی نالج مونږ کم کم ایریاز کې اپلای کولی شو ټیک شو فارماکوګنوسی کې مونږ دا ویلی وو چې فارماکوګنوسی ویلی شي د سټڈی آف کروڈ ډرګز از کالډ فارماکوګنوسی کروڈ ډرګز هغه ډرګز ته ویلی شي چې د هغې صرف کلیکشن شوی او ډرایینګ یې شوی ټیک دا پیوریفایډ فارم ته چې دی هغه نه کنورټ شوی لکه څنګه چې مونږ سره ملاویږي الوفیتک ډرګز کې پیناډال شولې دي نه علاوه اسپیرین لوپرین وغیرہ څومره ډرګز چې دي دغه سټڈی پکې مونږ نه کوو پیوریفایډ فارم بلکې انریفایډ فارم کې چې څومره ډرګز مونږ سره ځي هغه پکې ګورو سیکنډ چپټر مونږ سره فارماکوګنوسی چپټر نمبر 2 دی کروڈ ډرګز ویلی شي ستا د دې کلاسیفیکیشن کم کم شوی دی مونږ سره او باغ کلاسیفیکیشن کې د دې کم پارټس دی یا فارماکولوژیکل کلاسیفیکیشن څومره چې دي هغه په دې چپټر کې مونږ سټڈی کوو کروڈ ډرګز څه ته ویلی شي جنرلی اینی نیچرلی اکرینګ انریفائنډ سبسټانس ڈیرایوډ فرام ارګینک آر انارګینک سورسز سچ ایز پلانٹس اینیملز بیکٹیریا آر ہول ارګینزم انٹینڈیڈ فار یوز ان ڈائگنوسس پریونشن آر ٹریٹمنٹ آف ڈیزیز ان مین آر ادر اینیملز هغه ډرګز چې هغه انریفائنډ فارم کې پیوریفایډ فارم کې مونږ سره نه دا غي مونږ صرف کلیکشن کړی او ډرایینګ یې کړی او هغه بیا مونږ استعمالو د ډایګنوسس د پاره مطلب یو بیماری ده دا غي به تشخیص مونږ څنګه کوو پته به څنګه لګو چې دا بیماری چې ده په دې انسان کې شته ده او که نشته ده د هغه د پاره دا مونږ استعمالولی شو پریوینشن پرپزز د پاره څنګه چې ویکسینز مونږ استعمالو د شي کروډ ډرګز مونږ استعمالولی شو د پریوینشن د پاره د ډیزیز پروپایلیکټیکلی چې یو ډیزیز مونږ ته اکرنس د هغه ونی شي کومه یو کمیونټی کې یو پاپولیشن کې چې ده اوسیږو هغه دی کې یو سرټن ډیزیز دی هغه ډیر زیات چې دی سیوا شوی دی نو کم داسې ډرګز مونږ واخلو چې د هغه ډیزیز ډیزیز نه پی ځان بچ کړو د دې نه علاوه ٹریٹمنٹ آف ڈیزیز لپاره هم چې دی دا کروڈ ڈرگز استعمالولی شو بیا د دې سورسز دی ڈیفرنٹ سورسز نه مونږ دا غیستی شو هغه کې ارګینک سورسز هم راځي او انارګینک سورسز هم پکې راځي ارګینک سورسز کې جنرلی مونږ چې دی پلانٹس او اینیملز وغیرہ چې دی دا مایکرو ارګینزم شو دا کاؤنٹ کوو انارګینک سورسز کې مونږ ځان سره دا منرلز وغیرہ سری دا کاؤنٹنگ کوو ارګینک سورسز کې پلانٹس راځي اینیملز راځي او بیکټیریا راځي جنرلی پلانٹس نه چې ډیر زیات مونږ سره کروڈ ډرګز کېږي د هغې ایکسپریکشن کېږي د هغې کلیکشن مونږ سره کېږي هغه په فارماکوګنوسی کې ډیر زیات استعمالیږي اینیملز ډرګز هم پکې به سټڈی کوو دې نه علاوه بیکټیریا والا سټڈی کوو به پکې څه شو یا هول ارګینزم به څه د یو ډیزیز خلاف مونږ استعمالو دې ته مونږ ویو کروڈ ډرګز بیا د کروڈ ډرګز چې دی ډیفرنټ کلاسیفیکیشن شوی دی کروڈ ډرګز کې افیم شولو سپیرکۍ شوله لاچی شولو لونګ شولو دینه علاوه دارچینی شوله څومره سیزونه چې دي دا ټول په کروڈ ډرګز کې مونږ راځو او دا کلاسیفیکیشن به مونږ په دې کې سټڈی کوو چې کم کم دي مونږ سره کروڈ ډرګز کلاسیفیکیشن په ډیفرنټ میتھڈز باندې شوی دی ډیفرنټ بکس کې هغه په ډیفرنټ طریقو باندې کلاسیفای شوی دی خو په کم جنرل او کنونشنل میتھڈز دي هغه به مونږ په دې کې سټڈی کوو په دې چپټر کې مارفولوجیکل میتھڈز دی پکې ټیکسونومیکل میتھڈ دی فارماکولوجیکل میتھڈ او کیمیکل میتھڈ مارفولوجیکل میتھڈ کې به مونږ دا سټڈی کوو چې دا کروڈ ډرګ مونږ د یو پلانٹ یا د اینیمل د کم پارټس نه اخس کړی دی ډیرایډ کړی دی مطلب د لیوز نه مغیسته دی که د سټیم نه مغیسته دی که رایزوم روټس او بارک شو ډیفرنٹ دی ریجنز په پلانټس کې د کم ریجن نه مونږ دا اغیسته بیا وبګی دا ګورو چې دا مونږه د دغه ډرګ ته ارګنایز ډرګ او ان ارګنایز ډرګ سری دا سټڈی به کې اوم کوو مطلب دا دی هغه پارټس چې پاغې کې یو سیلولر ارګنایزیشن چې دی پرزنټ لکه څنګه چې مونږ یو کریسټلاین سبسټانس یو او بل مونږ سره امورفس سبسټانس یو کریسټلاین هغه ته مونږ یو چې کوم کې یو ریګولر ارینجمنت مونږ راځي او نان کریسټلاین یا امورفس سبسټانس هغه ته وایي چې پاغې کې ریګولر ارینجمنت نه پرزنټ څنګه چې پلاستیک دی مونږ سره دغه شانتې په مورفولوژیکل میتھډ کې به مونږ ارګنایزډ او ان ارګنایزډ ډرګز سټڈی کوو ارګنایزډ ډرګز هغه ډرګز ته به ویلی شو چې پاغې کې صحیح د هغه پارټس نه مونږ ایکسټریکټ کوو کلیکټ کوو چې پکې هغه کې سیلولر ارګنایزیشن پرزنټ مطلب د لیوز نه مونږ واخلو
یہ منگا دو روٹس نہ واخلو ددین علاوہ منگا رائزوم پارٹ نہ چھے واخلو ٹیکسونومیکل میتھڈ کی منگا دا کلاسیفیکیشن کو چھ دا پلانٹس منگا دا کنگ کم یو کنگڈم سے تعلق ساتھی دا کرو ڈرگ دا کم پلانٹ نہ چھ منگا غشتے یا دا اینیملز نہ غشتے کم چھ دے پائلم سے تعلق ساتھی دا غی سیل آرڈر شو سپیشیز او جینس ددی سٹڈی بکو فارماکولوجیکل کلاسیفیکیشن یا فارماکولوجیکل میتھڈز کی سنگا چھ فارماکولوجی منگا سرا ام یو سبجیکٹ دے پر سیکنڈ ایئر کی چھ دے اگتا سو سٹڈی کوئی پر دی کی دا سٹڈی منگا کو چھ دا ڈرگ دا کم ڈیزیز دا فارا استعمالی کی دا کرو ڈرگ ٹھیک شو مطلب دے اینٹی کینسر پراپرٹیز دی دے دو انالجیزک پراپرٹیز دی اینٹی بایوٹک پراپرٹیز دی یا چھ دے ہارٹ کے منگا سا کر کئی لنگز باندھی افیکٹس دی ددی سٹڈی بکو کیمیکل میتھڈس کی بدا گورو چھ کیمیکلی دا ڈرگ بائی نیچر سسیز دے مطلب کاربوہائیڈریٹ دے لپڈ دے منگا سرا کنا منگا سرا الکلائڈز دے ریزن دے ددی ٹول سیزن سٹڈی با منگا چھ دے بدی کی کو ڈیفرنٹ میتھڈز دی کلاسیفیکیشن فرسٹ میتھڈ منگا سرا دی مورفولوجیکل کلاسیفیکیشن سنگا چھ منگو چھ مورفولوجیکل کلاسیفیکیشن آغا کلاسیفیکیشن دے چھ باغی کی با منگا دا گورو چھ دا ڈرگ منگا سرا لیوس پارٹ نہ منگا غستے دے کدا منگا دا سٹیم پارٹ نہ غستے دے یا چھ دے رائزوم کم چھ منگا سرا ویلے شی اگے تا انڈر گراؤنڈ سٹیم امرتا ویلے شی ٹھیک شو ڈیفرنٹ پارٹس نہ منگا ڈرگ دا غی ایکسٹریکشن کڑے کم یو پارٹ سرا تعلق ساتھی لگا منگا او گورو دی لیوس سرا منگا سرا پودینہ چھ دے زیاد تر استعمالی منگا سرا سی تاسو بلی دلی لیوس پام کھی سی دے منگا سرا زی لیوسی منگا سرا پانی ٹھیک دا نو دا سرے منگا سرا یو کرو ڈرگ دے تاسو بلی دلی دا غی صرف کلیکشن چھ دے منگا کڑے او زین پرپس کی دا سی یا کہ تاسو گورے اینلی تا گورے سی شو اینلی چوتو ہے دے شیخ اسو کی کلیکشن ہو کی او بیا دا غی منگا ڈرائنگو کو از اے کرمینیٹیو استعمال ہو یا چھ دے مطلب السر وغیرہ ہارٹ برن مختلف چیز ڈیزیز دا پارا سکی گی اگا استعمالی گی بیا دینا علاوہ کا منگو گورو سیڈز منگا سرا ام استعمالی گی پر مورفولوجیکل کلاسیفیکیشن کے راضی آگے کے کارڈیموم چی دے منگا سرا یو ایگزامپل لے کم تا چی الائی چی ویلے چی صحیح شو تاس ویلی دی کواو وغیرہ کسی کی دا زیاد تر استعمالی کی منگا سرا ٹک شو نو دا چی دے دا سیڈز نا منگا سکو سیڈ پارٹ نا چی دے منگا آخر رو ٹک دا یا پا آگے کی دا دی کلاسیفیکیشن کی گی فلاورنگ پلاٹس کی منگا سرا راضی فلاورنگ پلاٹس کے منگا سارا کلو چی دے از ایگزامپل منگا کوٹ کولے شو کم تا چی منگا لونگ یا لونگ چی دے اور تو وایو صحیح شو منگا سارا زیاد تر چی دے چاول وغیرہ کسی کی استعمالی کی داغی منگا سارا یو خاص ایروما مطلب دا یو خوشبو چی دے ام پکی ہے ٹھیک شو نو داغا ایروما چی دے سو شی دام چی دے استعمالی گروس تو پدے کی چپٹرز روان دی اگا بم بکی منگا ہو چی ایروما منگا سنگا استعمال ہو لے شو دیو ڈیزیز دا ٹریٹمنٹ دا پارا دا دینا علاوہ فروٹس چی دے ام استعمالی کی منگا سارا از اے کروڈ ڈرگ فروٹس نا منگا داغی ایکسٹریکشن ہو کو پاگی کی فینل چی دے منگا سر رازی کم تا چی دے سوم چی دے ویلے شی یا کیرا وی چی دے پاکی رازی منگا سر زیرا چی ورطا ویلے شی ٹک شو کنا تاسو بلی جلی زیرا چی دے اوم استعمالی کی دا دی سمرا ڈرگز چی دی منگا سر دا منگا بخپل اور روزمرہ جون کی چی دے دیر زیاد استعمال ہو خو منگا تا دی پتا نلگی گی چی دی اور ڈرگ کرو ڈرگ چی کم نے منگا سر دا دس سا پراپرٹیز دی مطلب دا دی دا کم یو ڈیزیز کی چی دے کار کولے شی منگا سر خو بیا منگا سکو دا آغی باوجود چی دا ٹول منگا سر پریزنٹ دی دی منگا تا چی دے پتا نشتا پا دی سبجیکٹ کی با منگا دا فتا لگو چی کم دسی سیزونا دی چی اغا منگا استعمال کو نہ صرف دا منگا تا پا آزان ریٹ باندے ملاوی گی ہو بلکہ دا بائی نیچر چی دے خدی منگا سر سائیڈ ایفیکٹس سی پا مقابلہ دا آغا ڈرگزو کم چی دے منگا سر رات لے شی ٹھیک شو دا دینا علاوہ منگا سر بارک وغیرہ چی دے استعمالی گی ہو کم تا چی پوستا کی منگا ہو صحیح شو ڈیپرنٹ او پلانٹس نے منگا اخلو ہو پا آگے کی منگا سر سنکونا بارک چی دے رازی سنکونا بارک چی دے جن منگا سر استعمالی گی دا دینا علاوہ روٹس چی دے منگا ہم استعمالو ہو ڈیفرنٹ پلانٹس دی دا غی روٹس منگا ایز اے پرپز دا پو کرو ڈرگز استعمال ہو لے شو لکا جنجر منگا واخلو ادرک ہو یا چھ دے گلائسرائز منگا والو
کم ته منګه خوګ لرګي ویل شو اکثر سیده منګه سه کو د کپ وغیرہ ټوخي وغیرہ د پاره سه کیږي دا ډیر زیات استعمالي کی خو بیا دي سایډ افیکټ سم راتللی شي ګډیر ټیم د پاره شي مطلب یو کس استعمال کی نو هغه کی چې ده خاص کر فیمل کی استعمال کی نو مینسترل سایکلز باندې چې ده هغه ایرېګولریټی سره هغه پکې راتللی شي نو د دې ټولو سیزن سټڈی به موږ په دې چپټر کې کو نن منګه ویل چې فارماکوګنوسی کی چپټر نمبر 2 کرو ڈرگز ته ویلې شي او داغي سورسز دي پلانټس انیمل بکټيريا نمنګا څه کو ډیرایټ کو دا منګه استعمالول شو د ډایګنوسس د پریوینشن او ټریټمنټ اف ډیزیز د پاره ټیک دا دینه علاوه دا ان ریفاینډ ډرګ دی پیوریفاید فارم کې موږ سره ندی پریزنت بیا داغي ډیفرنٹ اف کلاسیفیکیشن شو دی فرست کلاسیفیکیشن میتھډ چې دا موږ سټڈی کو مورفولوژیکل کلاسیفیکیشن چې مطلب د کم پارټس موږ دا کرو ډرګ اخلو او ټیک شو او هغه موږ باغي کې څه کو انکلود کو بیا لیوز سټیم رایزوم ان شاء الله سبا لیکچر کې و موږ نو سومره چې میتھډز دی د کلاسیفیکیشن دا سټڈی کو والسلام